سلام و وقت بخیر. نسی شما در اول مریض کال ده چنگاه را ویشتمه چه ده جولای لشل منیتی سرا سمرگری دلوی اختر لمبری ورست پدی هیله چه ده غورزم پخواهی و خوشحالی سره تیره کردیوی پام کردی دیدی محال خبرون تا پسر که ده مهم خبرونو سر دکی. په طالبانو او پاکستان د ولسمشر محمد اشرف غنی کلکې نیوکې ته یې وایي په هیڅ صورت د طالبانو حکومت د پاکستان په ګټه نه دي، خو بیا ګورو چې د پاکستان مطبوعات ټول د طالبانو پر ملاتړ ولاړ. د اختر د لمانځه پر مهال ارګ ته نږدې د څو توغندیو لګېدل. سلورم نهی اړوند د دریم پروان څخه درې میزایل توغول شوی، چې یو د باغ علي مردان، بل یې د حضوري چمن او همدارا دریم د دوی نهی اړوند لګیدل. د جګړې په زور د طالبانو واک ته رسیدو سره د نړیوالې ټولنې مخالفت. په بغداد کې په ځانمرګي برید کې لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله. په کابل کې په کرایي کورونو کې د تولیدي فابریکو فعالیت. د هم بشپړ خبرونه وایانده نسرین شیرزاد بشیر. ولسمشر محمد اشرف غنی په ارګ کې د اختر له لمانځه وروسته وویل چې طالبانو د بریدونو په ډیرولو سره وښوده چې سوله نه غواړي. ده وویل چې د 50,000 طالب زندانیانو د خوشي کولو د ناوړه پایلو په هکله یې وردمخه نړیوال پوښولي و. د په دې برخه کې نړیواله ټولنه مسؤول وبلله. ولسمشر وویل چې د سولې لپاره د حکومت د ژمنتیا لا جوتولو لپاره یې دوحې ته پلاوی ولیږه. د اختر لومړی ورځ ولسمشر د اختر له لمانځه وروسته د ګاونډي هیواد پاکستان او طالبانو په کړنو سختې نیوکې وکړې. ولسمشر وایي چې پاکستان د طالبانو ملاتړ کوي چې د کار په افغانستان کې جګړه پیچلې کړې ده. ده وویل چې اسلام آباد غواړي په کابل کې طالباني نظام واکمن شي. موږ ته یې وایي په هیڅ صورت د طالبانو حکومت د پاکستان په ګټه نه دي، خو بیا ګورو چې د پاکستان مطبوعات ټول د طالبانو په ملاتړ ولاړ دي. ولسمشر محمد اشرف غنی وایي چې طالبانو جګړې ته مخه کړې او په سوله باور نه لري. ده وویل چې د 50,000 طالب زندانیانو خوشي کولو د سولې خبرې پیچلې کړې دي. ده وویل چې د طالب زندانیانو د خوشي کولو د ناوړو پایلو په هکله یې نړیوال وار له مخه خبر کړي وو. ده وویل چې له همدې امله د رامنځته شوي حالت مسؤلیت د نړیوالو په غاړه دی. نیت او اراده د سولې طالبانو کې موږ دا هیئت ځکه ولېږه چې یو اتمام حجت وسي. نړۍ ته مو ویلي وو چې دا د 50,000 طالبان خوشي کول لویه اشتباه وه. ولسمشر محمد اشرف غنی وایي چې په تېره اونۍ کې پوځي عملیاتي پلان وروستی کړی چې په عملي کېدو سره به یې پوځي حالت بدلون ومومي. یو عاجل عملي پلان وي او د جنګ وضعیت ته تغییر ورکړي. دا پلان برابر شوی دی. دا پلان له امنیتي نظره دوه برخې لري. ولسمشر محمد اشرف غنی ویل چې د افغانستان په هکله د نړۍ د مطبوعاتو تبصرې او مقالې برخلیک ټاکونکي نه دي، بلکې د دې هیواد برخلیک به افغانان ټاکي. نن په ولسمشرۍ ماڼۍ کې د اختر لمانځه پر مهال په ښار په مهال څو توغندي ولګېدل. پولیس وایي چې درې توغندي د دریم پروان له سیمې له یوه کورولا موټره توغول شوي دي چې مرګ ژوبله نه ده اړولې. که څه هم تر پرونه په ګڼو ولایتونو کې د سختو جګړو رپوټونه ترلاسه کېدل، خو د اختر په لومړۍ ورځ ولایتونه آرامه او د جګړې رپورټ نه دی ترلاسه شوی. افغانان نه خوښه دي چې په اختر کې اوربن ونه شو. ولسمشر او نور چارواکي په ارګ کې د اختر په لمانځه ولاړ وو چې په پرله پسې توګه د څو توغندیو د لګېدو غږونه پورته شول او په لمانځه ولاړ ځینې کسان یې وویرول. ارګ ته نږدې دا راکټونه په داسې حال کې ولګېدل چې چارواکو د حامد کرزي په نړیوال هوایي ډګر کې د میزایل د شلولو دفاعي سیستم د فعالیتو خبر ورکړی دی. د مسؤلینو په وینا دا سیستم 2 کیلومتره لرې د توغندیو د شنډولو وړتیا لري. دې توغندیو دې سیستم ته غبرګون نه دی ښودلی.
توغندی لدی کورولا موټر توغول شوی دی. دا د کابل د څلورمې حوزې د دریم پروان سیمه ده. یو توغندی د بهرنیو چارو وزارت او د ولسمشر د لومړي مرستیال دفتر ته نږدې په یوه ودانۍ لګیدلی دی. دنه ما دید رفتا بدیم، یکدم گرم باشد، در مسجد هم سرشور شد، ملا سوگو بیشنی در مسجد باشه، ما همه توار خطا شدیم، نزدیک و بسیار. دولت ملامت دیدی کسی که کابل خرطی موتر داخلی گی بیا پا کشپک توغندی زر پزکی گی. دو نور توغندی دیدگا جماعت تنیگده پا حضوری چمن کلگی دلیری، در کورنه چار وزارت وایی چه دی توغنده و تلفات ندیده ولی. د کابل خار سلوره مناهی اړوان د دریم پروان څخه درې میزایل توغول شوی چې یو د باغ علی مردان بلې د حضوري چمن او همدار از دریم د دوی مناهی اړوان لګیدل. ولسمشر محمد اشرف غنی په خپل خبرو کې د بریدونو ته په اشاره وویل چې د توغندیو په توغولو هواد نشینول کېدای. دیدن کس از جای شور خو ای کشور با راکت گرفتن میتونین، ای کشور قلب میخواد. د عرفی په ورځ د هیواد په شلو ولایتونو او اتیا ولسوالیو کې د سختو جګړو ریپورټونه ترلاسه شوي وو، خو د اختر په لومړۍ ورځ له ولایتونو د نښتو ریپورټونه نه دي ترلاسه شوي. هیوادوال په دې نه خوښ دي چې په اختر کې طالبانو او حکومت اوربند ونه کړ. ما د دولت و د بین جانبین خواهش مندیم که صلح کنند. اوربند دیم په ګټه ده، زموږ هم په ګټه ده، دایما اوربند دسې نه چې د پنځو ورځو یا د لسو ورځو اوربند ده، دایما اوربند. صلح پایداری را باید سل سل سرتاسری را میخواهیم. جنگ بس است، از جنگ خسته شدیم. د تیرو څو اخترونو په څیر افغانانو تمه لرله چې په دې اختر کې به هم د جګړې ښکېلې خواوې اوربند وکړي. له اختر څو ورځې مخکې د افغانستان یو جګکوړی دولتي پلاوی قطر ته له طالبانو سره خبرو ته تللی و چې دې سفر د اوربند لپاره د خلکو هیلې ډېرې کړې وې، خو له تمې خلاف په دې اختر کې په رسمي توګه د اوربند اعلان ونه شو. د امریکا د بهرنۍ چارو وزارت وایي چې نړۍ په افغانستان کې د هغه حکومت ملاتړ نه کوي چې د زور له لارې یې واک ترلاسه کړی وي. د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد هم دا خبره تکرار کړې او ویلي دي چې امریکا په افغانستان کې د زور حکومت ملاتړ نه کوي. په افغانستان کې د ناټو او امریکایي پوځونو پخوانی قمندان دیوید پتریوس وایي چې له افغانستانه د امریکایي پوځونو وتل یوه لویه تېروتنه وه چې له امله یې ښایي په دې هېواد کې کورنۍ جګړه پیل شي. د طالبانو وروستیو بریدونو د نړیوالو غبرګونونو راپاره ولیدي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت او ویلي که طالبان د جګړې په زور او واک ته ورسي مشروعیت به ونه لري او نړیواله ټولنه به یې ملاتړ ونه کړي. په افغانستان کې به هغه ډول حکومت مشروعیت ونه لري چې بشري حقونو ته درناوی ونه کړي او لاسته راوړنې ونه ساتي. دا به افغانان او نړیواله ټولنې ته د منلو وړ نه وي. په همدې وخت کې د افغان سولې لپاره د امریکا ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد ویلي چې که طالبان د جګړې له لارې واک ونیسي امریکا به یې ملاتړ ونه کړي. پخواني امریکایي چارواکي وایي چې په افغانستان کې د سولې په هکله د پاکستان همکاریو سره په ډېر احتیاط چلند وشي. موږ پوهیږو چې پاکستان د پاکستانی طالبانو د بیا یو ځای کېدو څخه په ویره کې دی. په هر اندازه چې موږ له پاکستان نه په افغانستان کې د سولې لپاره همکاري غواړو، په همغه اندازه باید موږ له هند سره خپل چلند ته هم پام وکړو. په افغانستان کې د امریکا او ناټو پوځونو پخواني قمندان له افغانستان نه د امریکایي پوځونو وتل یوه تېروتنه بولي. پیټریوس وایي چې طالبانو بریدونه ډېر کړي او ښایي په افغانستان کې کورنۍ جګړې پیل شي. موږ باید په یاد ولرو چې د افغانستان بې پایه جګړې ته مو پای نه دی ورکړی، موږ یوازې خپل ځان خلاص کړی. په کابل کې د امریکا سفارت په تازه ټویټ کې ویلي چې د طالبانو وروستي بریدونه د سولې لپاره د طالبانو د ژمنو سره په ټکر کې دي. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې طالبان د ناکامه حکومت تجربه لري او په راتلونکي کې هم دا ډله حکومت نشي کولی. بسم الله محمدی د اختر په ورځ په پکتیا کې په تندر قلو اردو کې په خپلو خبرو کې ویل چې طالبان د جګړې په زور واک ته نشي رسېدی. د ویل چې امریکا په نږدې راتلونکي کې له افغان پوځ سره د څو الوتکو او پوځي تجهیزاتو مرسته کوي. د پکتیا ولایتي مسؤولین وایي چې له اختر وروسته د اتو ولسوالیو د نیولو لپاره عملیات پیلوي.
د لوی اختر په لومړی ورځ چې حکومت یې د سرتیری د ورځې په نامه نمانځي، د ملي دفاع وزارت سرپرست بسم الله محمدی په پکتیا کې د تندر قلی اردو ته ولاړ او د اختر لمونځ یې له سرتیرو سره وکړ. محمدی وایي چې طالبان د جګړې په زور نشي بریالی کېدی. د زیاته کړه چې طالبانو پخوا حکومت نشو کړی او په راتلونکي کې هم حکومت نشي کولای. د گذشته هم طالبا به یک قسمت زیاد خاک افغانستان مسلط شدند ولی به نتیجه نرسیدند. جنگ ها ادامه پیدا که کارهایی را که انجام دادن در کابل و در اطراف اکناف افغانستان قابل قبول به مردم افغانستان نبود و کابل را به یک زندان تبدیل کرده بودند. در ملی دفاع وزارت سرپرست ویل چې له افغان پوز سره د امریکا او نورو نړیوالو پوزی مرستې روانې دي او په نږدې راتلونکي کې به امریکا له افغان پوز سره د سو الوتکو او پوزی تجهیزاتو مرسته وکړي. امکانات بیشتری هوایی به ما میآید. هیچ نوع سکوتی در قسمت اکمالات ما از طرف نیروهای بیرونی خاصتا در رأس امریکا قطع نشده. موږ نور هیچ گناه نه لرو، د خپل وطن نه دفاع کو، د خپل وطن عزت ساتو او دا زموږ حق ده. د پکتیا ولایت سو ولسوالۍ طالبانو نیولی دي. د دې ولایت مسؤلین وایي چې له اختر وروسته به د ولسوالیو د بیرته نیولو عملیات پیل کړي. د پولیسو په استازیتوب ډاډ درکوم، یو ملي عقب نشینی نه لرو، نه بیې وکړو او نه هم په وجود کې سته. که دوی په هر شکل دی، هر چا، که د ګاونډیانو وي، که د استخباراتو نورې شبکې وي، په هغو په بدرګۍ نه راځي، په موږ ولسونو باندې حکومت جوړوي. هغه د دوی حکومت په هغه ولسوالیو کې چې دوی اوس تر کنټرول لاندې دي، خلک تر پوزې راغلي دي، کوم خدمات وړاندې کوی شي؟ امریکا تر 2023 کال پورې د افغان پوز د مالی ملاتړ ژمنه کړې ده. د هیواد له افغان پوز سره تازه د سو بلک هاک هلیکوپتر مرسته وکړه. د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې په نږدې راتلونکي کې به امریکا یو شمېر نورې الوتکې هم افغان پوز ته ورکړي. د مدني ټولنو یو شمېر غړو په کابل ښار کې هغو سرتیرو ته ګلان ورکړل چې د اختر په ورځ د امنیت په ټینګښت بوخت وو. د مدني ټولنو د غړي وایي چې د اختر په ویاړ د سرتیرو د سرکیندنو ستاینه په کار ده. اسلام حجاب په دې اړه ریپورت لري. د نیمای روشن په نامه د مدني ټولنې غړو په کابل ښار کې د اختر په لومړۍ ورځ د هغه سرتیرو ستاینه وکړه چې د خلکو د امنیت لپاره په دندو بوخت وه. دوی وایي چې سرتیري د اختر په ورځو کې له خپلو کورنیو لیرې د خلکو امنیت ساتي، چې دا کار یې د ستاینې دی. دوی سرتیرو ته ګلان ډالۍ کړ. موږ واقعا هم د دوی د شایسته خدماتو ډیر احسانمند او منندوی یو. دا چې موږ نن په آرامش کې یو، آرامښ لرو، سوکاله ژوند تېروو، دا د دوی برکت دی. د سرتیرو د هڅونې او ملاتړ لپاره یو شمېر مېرمنې هم راغلي وي. دوی ویل چې سرتیری د خلکو خدمت ته ولاړ دي او ولس یې باید ملاتړ وکړي. از خاطر اینا هست وطن در سال آرامش است و من فکر میکنم که این بسیار روحی خوب میباشه به سرازای عزیز. امید برشان بده که مردم هم انوز هم امدیسشان است و تشویقشان میکنه و خدا کنه که یک از طرف ما یک خوشی به اینا باشه. ما خواستیم که حمایت خاص از اینا داشته باشیم و اید به نام نیروهای امنیتی ختم کنیم. سرتیری چې د خلکو له دې تاوده هرکلی سره مخامخ شول، د خوښۍ اظهار یې وکړ او ویې ویل چې د ولس دا مینه دوی هڅوي چې خپله دنده په ښه توګه پرمخ یوسي. انشاءالله تا وقتی که یک قدره خون هم در بدن ما هست، ما در خدمت وطن خود هستیم. با خیال راحت عزیز خود لذت ببرم. په پلازمینه کابل ښار کې ترافیک هم د اختر په ورځو کې د واټونو د ښه نظم لپاره ولاړ دي او هڅه کوي چې د اختر په ورځو سړکونه پرانیستي وساتي او د بې نظمۍ مخنیوی وسي. به خاطر که مردم راحت عبور و مرور کنن، ما به خاطر از اونا احساس خوشی میکنیم. د ولسمشر سلاکار صادق منګل هم د اختر په لومړۍ ورځ د امنیتي سرتیرو سره مبارکۍ ته ورغلی. دی وایي چې سرتیری د ولس د هوساینې لپاره دنده پر مخ بیایي چې ولس یې باید تود هرکلی وکړي. ډار در کومه چې افغانستان کې به صلح راتلونکي وي. فقط همدا ده چې موږ تاسو یو بل سره، تاجک دی که ازبک، ترکمن دی او که هزاره ده، یو بل ته باید موږ تاسو لاس ورکړو. افغان دولت دا ځل لوی اختر د سرتیری په نامه نمانځي. دا کار د هیواد څخه د ساتنې او د هغوی د سرخندنو د ستاینې لپاره کوي. افغان سرتیری په دې وروستیو کې په سختو جګړو کې ښکیل دي.
د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان وی چې د حامد کرزی نړیوال هوایي ډګر د امنیت ساتلو د مسولیت اخیستو لپاره له طالبانو سره خبرې کوي. د ویلي چې د دې هوایي ډګر د امنیت اخیستو لپاره یې امریکا ته هم شرطونه مخې ته ایښي. د ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان د دوشنبه په ورځ افغان طالبان اشغالګر وبلل، خو د سه شنبه په ورځ ویلي چې په کابل کې د حامد کرزي د نړیوال هوایي ډګر د امنیت د مسؤلیت اخیستو لپاره له طالبانو سره خبرو ته تیار دی. اردوغان وویل چې طالبانو سره د خبرو لپاره څو غوراوي لري چې یو یې په دوحه کې د دې ډلې د استازو سره خبرې دي. په دې منځ کې طالبان ناخوښ دي، موږ به له طالبانو سره خبرې وکړو، داسې لکه له امریکا سره مو چې خبرې وکړې. طالبان په ډېر اسانۍ کولی شي په دې هکله له ترکیې سره وغږیږي. طالبانو خبرداری ورکړی چې که ترکیه د حامد کرزي د نړیوال هوایي ډګر د امنیت مسؤلیت په غاړه واخلي، دوی باید اشغالګرو په توګه چلند ورسره وکړي. ترکیه وار له مخه د دې هوایي ډګر د امنیت ساتلو لپاره له امریکا سره خبرې کړي او دې هیواد ته یې څو شرطونه وړاندې کړي دي. لومړی دا چې امریکا باید په دې برخه کې له ډیپلوماتیک پلوه له موږ سره ودرېږي. دوی به هر ډول اکمالاتي عملیات ترکیې ته وسپاري او له ترکیې به ملاتړ کوي. دا کار مالی او تبلیغاتي ستونزې لري. که مو شرطونه ومنل شول او توافق ته ورسېدو، نو د دې هوایي ډګر مدیریت به په غاړه واخلو. نړیوال پوځونه له افغانستان څخه ووتل. اوس د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر له نړۍ سره د اړیکو او تګ راتګ یوازینی آدرس بلل کیږي چې نړیوال یې د امنیت په هکله اندېښمن دي. د بغلان سیمه ییزو مسؤلینو د لوی اختر په ویاړ او د سرتیرو له سرښیندنو د ستاینې لپاره د جګړې په لومړیو کرښو کې پر سرتیرو ډالۍ او ستاینلیکونه وویشل. د بغلان امنیتي مسؤلین وایي چې د خلکو ملاتړ یې روحیه لوړه ساتلې ده او د سولې او ثبات لپاره به خپل سنګرونه ساتي. حکومت لوی اختر د سرتیری د ورځې په نوم نمانځي. په همدې موخه د بغلان ولایت مسؤلینو په هغه سرتیرو اختریزې ډالۍ او ستاینلیکونه وویشل چې د جګړې په لومړیو کرښو کې پراته دي. ما امنیت افغانستان و افغانستان به شما می سپاریم. از شما می خواهیم که از اراضی افغانستان حراست و حفاظت کنین. به همه شما موفقیت آرزو داریم. ما در حمایت شما قرار داریم. چیزی که در توان خدمت بود باشه، از وجه وجه خاک وطن تا یک قطره خون و جان من باشه دفاع میکنیم. سلامت باشین، زنده باشین، عیدتون مبارک. په بغلان کې پوځي مسؤلین وایي چې د سرتیرو د ملاتړ او ستاینې لپاره د حکومت دا هڅې د ستاینې دي. جهان استفاده از جامعه مدني از شما کې آمدین به خاطر تقدیر از نیروهای امنیتی دان در کنار نیروهای امنیتی دان استاد شدین و همیشه تشویق کردین. من از یک سرباز به نمایندگی از ریاست امنیتی ملی بغلان به شما اطمینان میتم که الا آخرین قطره خون در مقابل دشمنان میرزمیم. دشمنان اجازه نمیدیم که داخل خاک وطن ما شوند، فجایع بیافرینند. د بغلان امنیتي مسؤلین وایي چې د اختر په ورځو کې د امنیت د ټینګښت لپاره هر ډول قربانۍ ته تیار دي. که مو عمل امنیه بینئ که د مسیر سړک دوشي و کیلګی هستیم، رابروی مردم باز است، ملکی نظامی میتونند که ایامی به خیر سپری کنند. تا که جان در جان ماست، افغانستان وطن ماست. هیچ وقت از افغانستان دوری نمیکنیم. خاک ماست، وطن ماست. ما نکنم تو نکنی، افغانستان کی آباد بکنه. پوځیان وایي چې د وسله والو طالبانو د بریدونو لپاره ځان سپر کوي، خو په وینا یې که د سولې لپاره څوک ګام اخلي دوی به یې ملاتړ وکړي. او دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. د عراق په پلازمینه بغداد کې یو ځانمرګي برید لږ تر لږه دېرش تنه وژلي او شاوخوا 50 نور یې ژوبل کړي دي. چاودنه تېره شپه د بغداد په ختیځ صدر ښار کې د ګڼې ګوڼې ډک یو مارکېټ کې وشوه. دې مارکېټ کې ګڼ خلک د اختر په سودا اخیستو پسې راوتلي وو. د لویدیځو اژانسونو په استناد داعش وسله والې ډلې د حملې مسؤلیت منلی دی. د عراق ولسمشر بهرام صالح د شیعه ملیشو په سیمه کې شوی دا برید ناوړه جنایت بللی دی. په وژل شویو کې اته مېرمنې او اووه ماشومان هم شامل دي.
د ایران د خوزستان ولایت په بیلابیلو خارونو کې د اوبو د کموالي په هدف د خلکو اعتراضونه د پنځمې شپې لپاره هم دوام وکړ. له ایران نه روسي رپورټونه وایي چې د تیرې شپې اعتراضونو پر مهال ډزې اورېدل شوي او امنیتي ځواکونه خار او واټونو ته وتلي دي. په مظاهره کې لږ تر لږه دوه کسان د وژل کېدو خبر ورکړل شوی دی، خو ناتایید شوي راپورونه بیا وایي چې څلور تنه وژل شوي دي. د خوزستان ولایت امنیتي مرستیال ولی الله حیاتی بیا ویلي مظاهرې سوله ایزې وي، خو ځینې کسان په لوی لاس غواړي د خلکو ذهنونه ګډوډ کړي. خوزستان ولایت له سختې وچکالۍ سره مخامخ دی او خلک یې له حکومته غواړي چې د کرنې او څښاک اوبه ورته برابرې کړي. اقتصادي خبرونو ته ښه راغلاست. د هېواد صنعتګر وایي چې نږدې یوه لسیزه کېږي چې 330 فابریکې په کابل کې په کرایي کورونو کې فعالې دي. دوی وایي دولت د صنعتګرو غوښتنې بابیزه ګڼي چې له همدې عملیه تولیدي چارې له ستونزو سره مخامخ شوي دي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین وایي چې د نویو صنعتي پارکونو د جوړولو سره به د صنعتګرو دا ستونزې حل کړي. نور جزئیات د اسلم حجاب په ریپورټ کې. د هیواد صنعتکاران او پانګوال وایي د کابل د سرخی پله په صنعتي پارک کې 330 فابریکې په شخصي کورونو کې فعالیت لري چې هره فابریکه له 1000 امریکایي ډالرو تر 2000 امریکایي ډالرو کرایه ورکوي. په داسې حال کې چې د سرخی پله په صنعتي پارکونو کې د صنعت او سوداګرۍ وزارت لخوا نه داسې خلکو ته د صنعتکار په نامه ځمکه ورکړل شوې چې هغوی پکې ګودامونه جوړ کړي دي، او هغه کسان چې رښتینی صنعتکاران دي هغوی د ځمکو د نشتون له امله له ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی زیاتوي چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت له رهبرۍ سره یې د برېښنا د نشتون، د پانګونې لپاره د ځمکو نشتون او د کورنیو تولیداتو د ملاتړ لپاره د تعرفې د لوړولو غوښتنه کړې، چې د صنعت او سوداګرۍ وزارت تر اوسه د دې ستونزې د حل لپاره هیڅ اقدام نه ده کړی. په دې کې موږ دوه پیشنهاد لرو. یو، هغه پارکونه چې تر اوسه جوړ شوي دي د هغې پروسس هغه چاته ورکړي چې ورکول کېږي چې هغه 2000 ډالر یو بزنس پلان والا ته ورکړي او هغه د 500 ورقو دوی ته جوړ کړي، بیا هغه راوړي او وزارت تجارت ته وښي او دوی هم صرف یو څو ورقې ولولي او چې ولا دا ښه پلان دی او تایید کړي چې دې ته ځمکه ورکړو. ولې د دې مشکل سره مونږ اخته استو؟ 330 فابریکې دي چې ټول په کرایي ځایونو کې ژوند کوي. البته دا ټول د ځمکې د نشتون لپاره دي. ډیر مشکلات چې مونږ دي، مونږ سره ټول وزارتونه او ټول دا وادې کوي چې دغه د ځمکه او هغه د ځمکه دا لس کاله کېږي چې زه په خپله په کرایي ځای کې ژوند کوم. بل لور ته که څه هم د صنعت او سوداګرۍ وزارت د صنعتکارانو ستونزې مني او زیاتوي چې دمګړۍ د ټول هیواد په کچه 14 صنعتي پارکونه شتون لري چې د پانګونې د حجم زیاتېدو ته په کتو مو 11 صنعتي پارکونه نور هم تیار کړي تر څو د ځمکو د کمښت ستونزه هواره شي. در کل وزارت صنعت و تجارت در سال 1400 برنامه ریزی از این داره که تا بتونه زمین بیشتری به اختیار صنعتکارا قرار بده و خوشبختانه ما میتونم بر شما بگم بیش از 500 نفر همیال درخواست زمین برای ایجاد فابریکای تولیدی کردن. د خصوصي سکتور غړي وایي دمګړۍ نږدې 1500 د ځمکو د ترلاسه کولو غوښتنلیکونه د صنعت او سوداګرۍ وزارت ته وړاندې شوي چې دا وزارت یې تر اوسه په هکله هیڅ اقدام نه ده کړی. د چارو پوهان وایي د خصوصي سکتور او د کورنۍ پانګونې په وړاندې د صنعت او سوداګرۍ وزارت خپل مسؤلیتونه په سمه توګه نه دي ترسره کړي. د لوبو خبرونو ته ښه راغلاست. د هېواد موتای لوبغاړي په نړیوالو سیالیو کې د ښځې لیدو لپاره خپل چمتووالی نیسي. د موتای نړیوالې سیالۍ په پام کې ده چې تایلند په کوربتوب ترسره شي. د یادونې وړ ده چې تېره اوړي د موتای تدارکي لوبې د مرکز څخه غوره څیرو په حضور سره پیل شوې. د امریکا NBA باسکټبال حرفوي سیالۍ سبا پیلېږي. په دې لوبو کې ملواکي باکس په شپږمه لوبه کې د فینکس پر وړاندې لوبه کوي. په یو شمېر لوبو کې ملواکي 3-2 خپل سیال څخه مخکې و، او په دې لوبه کې د بریا په صورت کې د NBA دی فصل لوبو ته لاره پیدا کړي. د امریکا NBA باسکټبال حرفوي لوبو وروستۍ لوبه له 2 لوبو 4 بریاو په صورت کې ترسره کړي. قره سبز نړیوالو دوستانه لوبو په اډانه کې 3 لوبې ترسره شوې.
په حساسه لوبه کې دوه ټیمونه ګرانادا او بورټمونس یو بل سره لوبه وکړه چې دوه پر یو ګرانادا په ګټه پای ته ورسېده. د دې لوبو په لړ کې نن شپه پنځه لوبې ترسره کیږي چې په حساسه لوبه کې لیورپول شتوګارد سره لوبه کوي. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. قدر من لیدونکو تاسو د افغانستان او نړۍ نور تازه خبرونه د آریانا نیوز په ویب سایت او ټولنیز شبکو کې هم کتلی او لوستلی شئ. تر لنډې د وروسته بیا هم خبرونه دوام لري.